مسکو د کلونو راهیسې له طالبانو سره اړیکې پیاوړې کړي او د نړیوالو بندیزونو سره سره یې نه یوازې له افغانستان سره تجارت پراخ کړی بلکې له طالبانو سره یې غونډې هم کړي دي. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف تازه ویلي چې مسکو او د مرکزي اسیا هیوادونه د افغانستان په اړه بې تفاوته نه دي. هغوی یعنی طالبان واقعي ځواک دي. موږ هیڅکله خپل سفارت له هغه ځای څخه نه دی لرې کړی. د چین جمهوریت هم دا کار نه دی کړی. افغان سفیر په بیجنګ کې د نورو سفیرانو سره یو ځای د چین ولسمشر ته خپله اعتمادنامه وسپارله. قزاقستان په وروستیو کې پریکړه وکړه چې هغوی د ترهګرو له لیست څخه بهر کړي. موږ هم ورته پلان لرو. روسیې چې د 2003 کال راهیسې طالبان د ترهګرو په لیست کې شامل کړي وو، اوس ویل کېږي چې د طالبانو تر واکمنۍ لاندې افغانستان سره د اړیکو د عادي کېدو هڅه کوي. زه فکر کوم چې اول خو دا چې دوی ولې تور لیست تللی وو، آیا هغه عوامل د منځه تللی چې دوی اوس بېرته تور لیست نه وباسي؟ چې داسې فکر نه کوم، هېڅ کوم تغییر پکې نه دی راغلی. د روسیې دولتي رسنۍ وایي چې مسکو د طالبانو استازو ته د سنت پیټرسبورګ په نړیواله اقتصادي غونډه کې هم د ګډون بلنه ورکړې. هغه غونډه چې یو وخت له غرب سره د روسیې د اقتصادي اړیکو بنسټ بلل کېده، خو مسکو په داسې حال کې دا اقدام کوي چې د بشري حقونو د څار په سازمان کې د میرمنو د برخې مشره دربار په افغانستان کې پر میرمنو او نجونو د طالبانو محدودیتونه ناوړه بولي. د روسیې دا اقدام نه یوازې د ژورې اندېښنې وړ بولي، بلکې وایي چې د طالبانو سره د اړیکو د عادي کېدو شاهده ده او طالبان یو ډول عملي رسمیت پیژندنه ترلاسه کوي. دا ډیره زیان رسوونکې ده، او هغه دلیل چې دا زیان رسوونکې ده دا دی چې کوم کړکېچ طالبانو په افغانستان کې رامنځته کړی، اوس مهال په ټوله نړۍ کې د میرمنو او نجونو لپاره ناوړه کړکېچ بلل کېږي. میرمن باروی د ملګرو ملتونو په چوکاټ کې د داسې یو میکانیزم رامنځته کېدو ته اړتیا ده چې وکړی شي د میرمنو او نجونو په ګډون په افغانستان کې د کېدونکو جرایمو په اړه شواهد راټول او وساتي. په ورته وخت کې د افغانستان په داخل او بهر کې د افغان میرمنو یو شمېر اعتراضي غورځنګونو د قطر په پلازمینه دوحه کې د ملګرو ملتونو په کوربهتوب درېمې مشورتي غونډې ته د طالبانو د حکومت استازو ته د بلنې په مخالفت کې د دغه غونډې سره د پریکون کمپاین پیل کړی دی. یو شمېر میرمنې وایي له هغو حاکمانو سره د خبرو مخالف دي چې د جنسیت پر اساس تبعیض باندې باور لري، او د دغه کار د دودولو لپاره یې په افغانستان کې د بېلابېلو اقداماتو زمینه مساعده کړې ده. سمیع الله جلالزی، د امریکا غږ.